دریم چې راځي د موږ سره دا به تاسو تیاروي ریسرچ statement. The statement about the idea samples was the meeting show the chairman. She تاسو کوم ریسرچ کړی د سپوري یا تاسو بیکګراوند دی باندې او تاسو څه کول غواړئ ساده بازار کوم ریسرچ کول غواړئ هغه اوس په پاکستان کې راځي او فزیکس ولا کس موضوع فهم چې ما په فزیکس سټډي کړو زه د کمپیوټر ساينس یو داسې دی چې د کوانټم کمپیوټینګ لاب دی اوس کوانټم کمپیوټینګ لاب ولې ما پای کې ما د جما په کوانټم کمپیوټینګ کې د کول غواړم د ریسرچ کول غواړم د ازي پلی کول غواړم د فزیکس باندې چې دی اپلایډ فزیکس د کول غواړم پروفیسور تاسو کنوینس تاسو خپل سټیټمنټ کې دا خبره لیکلې ده نو د خپل بهترۍ لپاره تاسو چانس ورکول لپاره اوسانه کوم کم چې سټیټمنټ تاسو لري تر څو تاسو ته ماستر لیول دوه تمنه کې پی ایچ ډي لیول کړه او که تاسو په خپل ماستر لیول باندې هم د سټیټمنټ تیار کړئ دا یو پیدا شي چې تاسو چانسز به سکالرشپ د ګټلو سیوا شي دا دریم لیکل خپل سیوا کوي